دا زما سره الیکټریک چوله راغلی ده. نن سبا تا پته ده ګیس ډېر لوک سټنګ دی نو بجلی را خل کارلی. دا دې کې کمال دا دی دې منې هر لوښی کار کوي، هغه سټیل وي که هغه د اوسپنې وي، دې منې هر او دې منې پراټې مونږ کې نوګه کور کې پخو. او دې سمپل سسټم دی ډیجیټل ده، وینې دې ځنه واټ زیاتېږي، 200 واټ نه واخله تر 2100 واټ پورې تاسو لګولی شي دا ورجي. او دې کې دا سوپ شو، دا بویل شو، دې هیټ وګوره صرف یقین وګه دا وګوره تک سور شو وینې دې وګوره سکرین نه. بل دې کې کمال دی دا باډرې نه ګرمېږي، دې وینې ما ګوتې ته وګوره دا ځای نه دی ګرم، صرف دا منځ ګرم نه ده. او په 10 سکنډه کې دا دومره ګرمېږي، دومره هیټ دی، په 10 منټ کې دن دن بتاله غوښه پخی، چرګ به پخی، چاولې به پخی، ښه مزیدار سیز دی، هر لوښی پرې کار کوي. او کوالټي بیس د جرمنی دی، دا وګورې جی جرمنی اوریجنل چیز دی، دا لوکل بنی ان شاء الله موږ سره ټول امپورټډ لاټ سیزن راځي. او د دې قیمت ډېر مناسب دی، 6000 روپۍ صرف قیمت دی، چې چا تم پکاري زر ته زر موږ سره رابطه کې ملاو بشي، پوره پاکستان کې ډلیوري ده.